بسم الله الرحمن الرحيم قال ذهب وی الله عزا فمن تبعك چاچ تابداری وکرستا منهم د دینا فإن جهنم یقینا جهنم جزاؤکم جزاء موفورا بدل دستاسو بدل پورا واستفزز من استطاعت منهم بصوتك او یا روا من استطاعت سمره چې طاقت لري ته یا واستفزز گمراه کا ځان ته راوړوا سمره چې طاقت لري ته منهم د دینا بصوتک په आवाज خپل سره واجلب علیهم بخیلک اوز غلوا دی پسی بخیلک سوارخ بلا ورجلک او پیاد خپل وشارکو فی الاموال او شریک شدی سره په مالونو کې ول اولاد او په اولاد کې وعدو موادی کو دی سره وما یعدهم الشیطان الا غرورا ندی وعده د شیطان مگر د دوکي ان عبادی یقینا بندگان زما لیس لکا نلیس لکا نبوی تعالی علیهم په دیوانی سلطان سدلیلا وکفا بربک وکیلا او کافی دی ربستا کار جوڑون کے ربکم الذی ربستا سدی غزات یسجی لکم الفلکا چی بوزی تاسو لرا کشتائی فی البحر پا دریاب کی لتبتعو من فضلی تیدا پارا چولٹوی تاسو دا فضل دالانا انه کان بكم رحیما یقینا دا الله دې پتا سبحانه مهربانا و اذا مسکم الضر او کلا چور زتا تکلیف فی البحر فدریاب کې ظل من تدعونا رکشی غسو کو چرابلی تاسو الا ایاو مگر دا الله رابلی فلما نجاکم ارکلا چی نجات در کی تاسو تا الالبر وچتا اغرازتم نغراز کوئی تاسو مخڑوئی تاسو وکان الانسان کفورا او د انسان نا شکرا